تازه او مهم خبر، طالبانو 2 امریکایي استادان خوشي کړل. دا چې دغه طالبان یې چیرته خوشي کړل، څنګه دغه تبادله وشوه، ویډیو را سره تر پایه پورې وګورئ. ګرانو مینوالو السلام علیکم. طالبانو ویلي دي چې په کابل کې د افغان امریکایي پوهنتون 2 تښتول شوي استادان یې خوشي کړي دي. دا دواړه امریکایي استادان د حقاني شبکې د یو مشر انس حقاني او 2 نورو کسانو په بدل کې خوشي شوي دي. ځینو سرچینو رسنیو ته ویلي دي چې دا کسان خوشي شوي دي. ویل کېږي چې په هغه سیمه کې چې دا کسان خوشي کېدل له 2 ورځې راهیسې هلته اوربند اعلان شوی و. بي بي سي په خپل یو راپور کې لیکلي دي چې د طالبانو یو جګپړي سرچینې ورته ویلي چې 2 بهرانیان نن سهار 10 بجې د زابل نوبهار ولسوالۍ کې بهرنیو ځواکونو ته سپارلي دي. نوبهار د زابل هغه ولسوالۍ ده چې له پاکستان سره په ډیورن کرښه باندې پرته ده. د یادولو وړ ده چې نن سهار د بګرام زندان څخه انس حقاني او 2 نور لوړپوړي زندانیان هم خوشي شوي دي چې هغوی له کابل څخه قطر ته رسیدلی دي. دا دغه بندیانو د تبادلې خبره څو ورځې مخکې شوې وه چې ولسمشر غني رسنیو ته وویل چې د انس حقاني په ګډون 3 کسه په مشروط ډول خوشي کوي چې په بدل کې به یې طالبان 2 تنه امریکایي استادان خوشي کوي او همداراز له حکومت سره به مخامخ خبرو ته کینی. خو وروسته دغه تبادله وځنډېدله او د حکومت له لوري وویل شول چې 3 واړه زندانیان له حکومت سره په زندان کې دي. همداراز د طالبانو له لوري هم وویل شول چې دغه تبادله ځنډېدلې ده. خو نن سهار لومړی د انس حقاني په ګډون د 3 کسانو د خوشي کېدو خبر راغی او همداراز له هغه وروسته 2 امریکایي استادانو د خوشي کېدو خبر هم خپور کړی شوی دی. ګرانو کتونکو او مینوالو، په دې هیله چې دغه ویډیو مو خوښه شوې وي. که چیرې مو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو ټولو دوستانو سره او ملګرو سره یې شریک کړئ تر څو هغوی هم له دغه خبرې څخه خبردار او آګاه واوسي. ډیره مننه چې ویډیو مو را سره تر پایه پورې وکتله. تشکر.